د مالی وزارت اړوند دولتي شرکتونو د لاخو فعالیتونو ودی او پرمختګ په مخه دا تل د دولتي شرکتونو لوی ریاست له لوري د شرکتونو د مالی برخې مسؤلینو ته د سوداګریز پلان ترتیبولو په تړاو معلوماتي سیمینار وړاندې شو. په همدې تړاو د مالی وزارت په خیبر صادون کې غونډه جوړه شوې وه چې پکې د مالی وزارت د دولتي شرکتونو لوی ریاست د سوداګریزو چارو رئیس نوید احمد اعظم او د شرکتونو یو شمېر مسؤلینو ګډون کړی و. په دې غونډه کې د دولتي شرکتونو لوی ریاست د مسلکي غړي له لوري د پلان او پلان جوړونې د اهمیت، د پلان د څرنګوالي، د سوداګریز پلان د اهمیت او ځانګړتیاوو، د ورځني عملیاتي پلان د ترتیبولو او په ټوله کې د پلان جوړونې د پروسې په تړاو ګټور معلومات د پریزنټیشن په بڼه وړاندې شول. هر اداره کې سلور نه ولګښتونه دي. په هر اداره کې خصوصا هغه کمپنۍ چې تجارت کوي هغه سلور نه ولګښت لري. یو ثابت لګښت دی، غیر ثابت لګښت دی، عملیاتي لګښت دی، غیر عملیاتي لګښت دی. او ټول کمپنیانې سازمانونه کوشش دا کوي چې دغه هزینې او د لګښتونه راکم کړي. نو مهم څه شی دی چې اول باید موږ لګښت وپېژنو، پیدا یې کړو، تشخیص یې کړو په یو ادارې کې، دا موږ سره کومک کوي چې لګښت کم سي. د یادونې وړ ده چې اسلامي امارت د بیا حاکمیت وروسته د مالیه وزارت له لوري د دولتي شرکتونو بیا فعالولو ودې او پرمختګ ته ځانګړې پاملرنه وشوه چې د همدې دوامداره پاملرنې په پایله کې اوس مهال د شرکتونو فعالیتونه ښه شوي او په بېلابېلو برخو کې ګټور خدمتونه وړاندې کوي.